سورة البقرة مدنية مئتان وست وسبع وثمانون آية. سورة بقرة دا سورة المطففين نباد نازل شوی سورت تے سورة المطففين نباد نازل شوی اغا سورت تے او آیت چکم دینو اغوی لکی گی قرآن یشتمل علا آئین زی فاتحت و خاتمت دا چی دی ستوی لکی گی لکا قرآن یشتمل قرآن یشتمل چی شامل لی علا آئین اس آیتونو بانی زی فاتحت چی دی دا فاتحی خواندوی و خاتمت و اقلها ثلاث آیات او اقل دی چې کوم دی نو سو آیاتونه دی لکه درې آیاتونه دی دا د آیت هغه تعریف دی ښه نو دی تاسو وی مئتانی او ست او سبع و ثمانون آیتن دا چې کوم دی نو دونه آیاتونه دی اے ماته ګوره لکه اصل کې داسې خبره ده چې په بادی وقفونو کې اختلاف د بادی قراءاتو په بنیاد باندې د بادی قراءاتو په بنیاد باندې نو بیا اغل تک چې دینو د دغه آیتو یو لکه یو امام لیکي او بل امام نه لیکي په دې بنیاد باندې پکې دغه اختلاف دی ها او دا څه کار دی چې رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم کله مکه مکرمه کې دوه خلکو سره واسطه وا چا سره پکا مؤمن پکا کافر پکا مؤمن پکا کافر پدقه سے خلقو ها او چې کله رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم مدینی منورې ته راغی نو یو دریم ګروپ سره یې واسطه رالله چې هغې ته منافق وي چې آدا مومن آدم آدم چھری نے کہا ہم مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں خبر والے بھی یہ دا منافق دی چونکہ دا صورت صورت مدنی دی مدنی کی دا غدری میں سب کی اور دا غدری میں ڈالے ہوئی کر دی اور تا سکور دا قرآن کریم اسلوب بہت طریقہ دارا دا پکا مومن خبر کئی بس پر یو پینزو آیتونو کیو اور دا پکا کافر خبر چکی نو پا دو آیتونو کی کئی اور چی منافق مانے لگیا شی نو فلتی ننو بس لگیا وی دے دا سے دے دے دا سے دے دے دا سے دے دے دا سے دے زکا دا داسې سړی نه ځان ساتل ډېر ګران دی وجې نه بعضې علما د غیر المغضوب علیهم ولا الضالین ترجمه کوي چې مغضوب علیهم چې ستا مخامخ دشمن دی ولا الضالین او چې ستا په جماعت کې دن ستا دشمن دی ستا په جماعت کې ستا دشمن دی تا سره تبلیغ تم روان دی سره د هغې د تبلیغ مخالف دی تا سره مدرسه کې هم دی او بیا هم د مدرسې مخالف دی او دغه انسان ساتل انتهایی گرانی نو رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم ته الله تعالی فرمای چې ته د اندرونی او د بیرونی دشمنانو نه سکا جماعت پاک کا د اندرونی او بیرونی دشمنانو نه سو کاله کا اغا ځان پاک کا ها اوس دا چې دلته یو وی چې مدنیتون کنه آیا چې دا مکی کم دی او مدنی کم دی نو بس چې ما نزل بعد بعد الهجرة فهو فهي مدنية وما نزل قبل الهجرة فهي مكية وإن لم ينزل ينزل في مكة اگر کاغه په مکه کې نه نازل شوی خبر باندې بيږي کنه اگر کاغه په مکه کې بهر نازل شوی وي او چې قبل الهجرت نازل وي دي ته مکی وی لیکيږي او چې بعد الهجرت نازل وي هغه ته سوي لیکيږي لکه مدني ورته وی لیکيږي او بعد وي چې ما ته ګوره عقائد پکې چیړي نو اغا مکی دی او چې مسائل او احکامات پکې را دي نو اغا مدنی دی په خبره باندې پیږي یا داسې عبادات وي پکې اغه مکی دی او چې جهاد او تنظیم ال دغه څه شی دی سیاست مدنیه وي پکې مدنی معنی یعنی دا حکومت اصول نو اغا مدنی دی دا ګڼې خبرې دي په خبره باندې پیښوي په هر تقدیر دغه حزان له یو رینا بسم الله الرحمن الرحيم
بسم الله ما تو غره لگا بعضی علماء وی چې آیدا بسم الله د فاتحین دا او کننا نو زمنگا امام شافعی رحمۃ اللہ تعالی علیہ او بعضی علماء وی چې انها آیه من الفاتحه ومن کل سوره انها آیه من فاتحه ومن کل سوره چې دا آیت دې چانه لگا فاتحین د سوره فاتحین او د هر او د هر سورت نا او امام او دغه سي دا ذکر دي چې کوم دي ماته کوره لگا دون قدر کار دي چې په سوره براءت کې نشتا نو التن دا او دغه قول ابن عباس دي د ابن عمر دي د ابو هريره دا د سعيد ابن جبير دي او د عطا دي او د ابن المبارک دي او امام احمد ابن حنبل رحمت الله تعالی علیه وی چې او دا د قصیده اری ایت نه دا او زمنګا امام ابو حنیفه رحمت الله تعالی علیه فرمای چې انها لیست آیه من الفاتحه انها لیست آیه من الفاتحه ولا من سوره الا في سوره نمل انه من سليمان وانه بسم الله الرحمن الرحيم اوس په خبره باندې پیښ ویل کا بسم الله الرحمن الرحيم الف لام میم الله اعلم بمراده بذلك قرآن کریم حروف پدری قسم بانی دی یو تویلگی کی محکمات بل تویلگی کی متشابہات او بل تویلگی کی سر لکھا مقطعات چدا قسم دا چارے لکھا ددی متشابہات ہو دی محکمات اگا چ معلوم المعنی معلوم المراد ہوئی معلوم المعنی معلوم المراد ہوئی متشابہات اگا چ معلوم المعنی وی او معلوم المراد نوی یعنی مجهول المراد او مقطعات او مقطعات اغا چې اغا مجهول المعنى او مجهول المراد مجهول المعنى او مجهول المراد بیا د مقطعات مبارک دوه رائے غانی دي یو د سلف صالحین او د متقدمین او دا اغي وی چې دا مفوض الی الله چا دا لیکا او متأخرین اغي پکې تعویل کوي سګي پکې لیکه تعویل پکې کوي او نو پنیز د شارح باندې چونکی د متقدمین قول راجح نو دوی الله اعلم بمراده بذلك او امام حضرت سیدنا ابوبکر رضی الله تعالی علیه رحمت الله رضی الله تعالی عنه فرمای چې ما ته ګورې لیکه لکل کتاب سر هر یو کتاب د فارسی ویلکا یو راز وی و سر الله تعالی فی القران اوائل السور و سر الله تعالی فی القران اوائل السور دا اوائل السور چې کوم دی هغه د الله رب الجلال راز دی او باندې فرمای چې پدی کی هغه اشاره وی هغه مزامین وتا کوم مزامین چې پدی قران کریم کې را روان دي اسی ویلکا دا یو هغه یعنی کوڈ ورلڈ ورلڈ وی تو خبر بانی پی گی اگا مخفف وی دچانا لکا اگا تمام مضمون نا لیکن مثلا ماتا گورا لکا ایچ ایم سی سنگا ایچ ایم سی نو خدا خو دا یو خاص دغه نه دغه ری کنه لکا عبارت تی بیا آغا ترتیب سره دغه قرآن کریم دغه دی آیتونه دی او دا خبره شو او با متأخرین چې کوم دی نو اغی د دې اغه تعویل کوي د پاره د دې چې څوک اعتراض وکړي وګوره امتحان دی الله رب الجلال د جاهل په دې باندې اخلي چې ته علم زده کا او د عالم په دې باندې اخلي چې ته سٹاپ شه بس شه او درېګ بس ته اگې مت چلو اگې مت چلو بهر تقدیر چې کوم متأخرین ترجمہ کہ نو غی وی الف لام میم اول لازم مومن بانی الف منا اول لام منا لازم میم منا مومن او یا الف منا اللہ لام منا جبریل او میم منا محمد یعنی اللہ نزل علی واسطه جبریل علی محمد ذلک الکتاب اس پدی وانی پینش پیش اللہ اعلم بمرادی بذالک اللہ تعالی عالم دی ددی ټکو پمانا بانی پمراد ددی بانی یعنی دا چاته پتا نه دا
یعنی مانا چې راجح تفسیر کو سی وکړه لګه راجح عنده چیرې دما په نس باندې راجح تفسیر د چاري د متقدمینو دی د چاري لګه اوس پینې شوې پیشوي ذالکا اهادا ذالکا چونکه اس میں اشارہ ده پاره ده مشار له بعید مشار له بعید هاذا ده پاره ده دغه ده نو چونکه قران کریم د دې ذکر هغه تورات کې و نو الله رب الجلال و تا هغه اس میں اشارہ بعید رو ذالکا چې دا هغه کتاب دي چې ذکر په تورات دی اس پہ پینش چیز کرے کڑے شی میرے پتا اور رات کی صحیح شو لکھا یادا سیدا چدا ذالکا اس میں اشارہ دا دا پارا دا بعید لیکن کل کل دا استعمالی گی دا پارا دا قریب ہمم ذالکا عالم الغیب والشہادہ دغا دا اللہ تعالی عالم د مغیبات او دا حاضر دا الله تعالی الله تعالی هو ارچا سره حاضر ناظر دی کا ګور اے بعید استعمال شو خو دا قریب د پارا دا اوس په بینه شو دا استعمالی کی دا سالکا دا یو بل په ځای باندې دا یو بل په ځای باندې کله کله دا بعیدا د پارا د قریب راځي یا دریم جواب ادا دی چونکی یو بعد مکانی وی او بل بعد رتبی وی سالم بعد مکانی او بعد مکانی او بل بعد رتبی نو بعد مکانی دلتا نو لیکن بعد رتبی خو دا خو لوی مرتبی کتاب دی نو کو هاذا استعمال شوی وا نو بیا با آغا بودی رتبی تا اشارہ نوارا گلی اگر چی دا با بیا خوبا پدی که آغا ملحوظ را گلیو چی دا قریب مشملے ہی دا و آغا رتبہ دی قرآن کریم بنا و بیان شوی دی وجہ نے ورطا زالے کروڑو چی آغا بودی رتبی تا اشارو شی چی دا گوری دیر عظیم المرتبت کتاب دے اس پہ پینش ہوئی اس پہ پیش ہوئی ذالک اے ھذا الکتاب الذی یقرؤه محمد دا لاندې تاسو ګورئ وړوکی غونتی یو ټکی لیکلی دی یشیر الی ان الکتاب صفۃ واللام عہد یعنی اے دا الف لام دا پارا دا عہد دی یعنی هغه کتاب چې محمد لولی اس پہ پینش ہوئے دا الف لام دا عہد تا اشارہ اشوا دا جلالین انداز دادے دا جلالین انداز دادے چی جلالین بوے پدی انداز بانے تاسو بزو پا یو سپارہ کے انشاءاللہ العزیز پا تمام جلالین بانے پیو اخدے کڑو خیر اخدے کڑو خیر انشاءاللہ خبرہ بانے پی گئے ہاں صلى الله عليه وسلم لا ريب لا شك دا اصل کې د دو دا کار دی چې دلته کې دی دا ريب په معنا د تهمت سره مر دي په معنا د چا سره د تهمت سره مر دي او په معنا د شک سره مر دي او دا دغه په معنا د شک سره مراد دی او په معنا د تهمت سره مراد دی نو دلته کې د اوبې چې بې دلته کې دی تعین د احد المعانی کوي څه کوي لګه چې دا په معنا د تهمت سره نه دی په بل معنا نه دی بلکې دا په معنا د شک سره دی پیګې پی بیا شک او ریب کې فرق دی چې شک بس اس یو خبره کې دی شک او پر ریب کې داوی
چې پاغه خپل شک کې متشک کې شي. نو الله تعالی وی چې نه پکې شک شته او نه غي شک کې شک شته. اوس وی پینش لا ریبا لا شک فيه انه من عند الله انه من عند الله چې دا د الله تعالی د اړخ نه دی. دا ما فيه شک ذکر کئ یا خبر د لا ریبا په خبر ها دا ما فيه شک ذکر کئ چې پس کی شک نشتا ما فيه ما فيه عدم الشک ما فيه عدم الريب ذکر کئ ما فيه عدم الريب چې پس کی ریب نشتا انه من عند الله چې دا من عند الله دی او دا من جانب محمد نه دی. الله او کنا دا من جانب الله دی او کنا بواسطه دا محمد را بلی دی. انه من عند الله و جمله النفي او دا جمله دا نفي چې کوم دا لا ريب دا مبتدا خبر دا خبر دی مبتدا دا دی دی کې کم دیکھیم چی دی خبر او مبتدا ذکر کئی یا فعل او فاعل ذکر کئی کنا خبر او مبتدا یا فعل فاعل یا یو ترکیب بیانی نو مانا دا رچی پای دلتا کی دی سکی لگا ترکیب نحوی کئی تب ارنے کی دا قصبے نو دا و جملت النفی خبر مبتدا او ذالکا مبتدا اے ذالکا دا سشی ذکر کالکا ترکیب نحوی سچا اشارہ شو لگا ترکیب نحوی دا والاشارۃ به او اشارہ اے ما تو کر لک دا غد ذالک خبر دا ما تا سو مخ کی وکڑا والاشارۃ به للتعظیم دا پارا دا چارے دا پارا دا تعظیم دی اوہدن خبر ثانی دا خبر ثانی دی دا خبرې دام ترکیب بیانې او هادن دا معنا را ده کنه چې دلته کې دفع د دخل مقدر ده د پر چا نه لګا دخل دا په تو لګلیکي یا بچ کم دینو دا خو اوس ته یو استلاز اوته او نه دفع د دخل مقدر معنا دفع د یو اعتراض ده چې بای آغا ذالک الکتابو آغا ذات تے او دا ہدن دا وصف تے او خبر حملوی پا مبتدا بانے خبر حملوی پا مبتدا بانے او دل تکی خدا حمل نسی کی گی دکا چی مبتدا آغا ذات ما الوصف تے آغا ذات تے او دا صرف صفت تے او دا صفت حمل او ذات بانے ٹھیک ہو ندی ودی ویدن تکی دا خودن پا مانا دا حادین سر دی او حادین صیغه دا اسم فاعل لا نزات مع الوصف شنو حمل سی شو اس پی نشو اس پی پیشوی برا دا خودن پا مانا دا حادین سر کو دا پارا دا صحت دا حمل دا پارا دا صحت دا حمل زکا چی دا خودن دا خبر دی دا پارا دا آغا ذالک الکتابو او الکتابو چکم دی ذات تے او دا وصف تے او مبتدا حملوی خبر حملوی پا مبتدا بانی او حمل دا صفت پا ذات پانی نرہ دی نو دا پا مانا دا حادین سرکو دا پارا دا صحت دا حملو پیگی پی یا دا سوکا چی مانا دا حمل حمل مبالغتن دے دا حمل حمل سشی دے لگا مبالغتن دے زیدن عدلن کزیدن عدلن کزیدن انکا پی پی نشوی حمل دار قیدہ نا دا ویلی ویلی لا گولا کلا حمل مبالغتن را دی زیدن عدلن نو زید عدلوی کزید عدلوی خود چونکی دا عدل تم را دا زید نا دیر دی لکتب ویچی دی عین عدل گر دی دلی اسم پی پی نشوی للمتقین بڑا مستی آ
خداوانا الحمد لله رب العالمين.